د افغان ځواکونو له لوري نن د پکتیا ولایت د ډنډې پټان ولسوالۍ اړوند د ډیورن فرضي کرښې په اوږدو کې د پاکستان پوځي رژیم پر پوستو باندې تعرضي بریدونه ترسره شوي چې د پاکستان پوځي رژیم 3 پوستې نیول شوي او ګڼ شمېر سرتیري د افغان ځواکونو لاس ته لوېدلي اوس مهال د افغان ځواکونو په لاس کې دي. د حقیقت نیوز چینل درنو کتونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. ګرانو کتونکو که حقیقت نیوز چینل مو نوی سبسکرایب کړئ په درنښت سره همدا اوس یې سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ مهم او تازه خبر تر ټولو د مخکې تر تاسو در ورسیږي. افغان ځواکونو نن یو ځل بیا د پکتیا ولایت د ډنډې پټان ولسوالۍ اړوند د ډیورن فرضي کرښې په اوږدو کې د پاکستان د پوځي رژیم پر پوستو بریدونه ترسره کړل چې د پاکستان حکومت 3 پوستې د طالبانو لخوا ونیول شوې او د پاکستان حکومت یو شمېر سرتیري هم طالبانو ونیول. د سرچینو په وینا دغه بریدونه وروسته له هغې ترسره شول چې دواړو لورو ترمنځ په سرحدي سیمو کې تاوتریخوالی زیات شوی و. ویل کېږي افغان ځواکونو د کرښې هغې غاړې ته د پاکستان پوځ پر څو پوستو هدفمند بریدونه کړي دي. تر اوسه د پاکستاني پوځ له لوري د دغه ادعاو په اړه رسمي څرګندونې نه دي شوي، خو په تیرو وختونو کې هم د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ډیورن کرښې په اوږدو کې ورته نښتې رامنځته شوې دي. کارپوهان وایي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سرحدي ستونزو نه حل کېدل د دې لامل ګرځي چې وخت نا وخت تاوتریخوالی رامنځته شي او په ډیرو مواردو کې عام خلک هم زیانمن شي. د سیمې اوسیدونکي له دواړو لوري غواړي چې د شخړې حل لپاره سوله ییزې لارې چارې غوره کړي ترڅو د سرحدي سیمو خلک د جګړو له اغیز خوندي پاتې شي. د حقیقت نیوز چینل درنو کتونکو زموږ د نن ورځې چمتو شوی خبر تر همدې ځای و. تر بیا مو په الله سپارم.